د غني ځاله. د غني ځاله د هیواد د نانتو ناول لیکوال خدای بخښلي نصیر احمد احمدي وروستی ناول دی. پر بلبل اپی زه حکمت آریان درته وړاندې کوم. عمر یې هم اسانه معلومولی شي که په ټټر کې چادري نیغه ولاړه وه، ځوانه ده، خریدار لري، که زړېدلې ونه ارزي. پښې د عمر بله نښه ده، که یې سپینې او صافې پښې درلودې یو دم یې پیریان ورته نیسي، ورباندې مهربانه شي، اول یې واړه زوی یا لور ته لسګون ورکړي، بیا آیسکریم ورته واخلي، وروسته یې پخپله له اجازې پرته د کور بام ته وروخیږي، واورې یې واچوي، له بامه بیرته کوڅې ته ټوپ کړي، بیا کور ته یو څه خوراکي مواد ورولېږي، مخکې نه ورځي، وار له واره سپین سترګي تاوان لري، په اول کې باید حیاناکه ښکاره شي، اعتبار پوخ کړي، خوراکي مواد په حویلۍ کې ورته ږدي، آن ورګوري هم نه، بیرته یې ټیټ سر له کوره وځي. بل ځل ماخوستن ناوخته دروازه ور وټکوي، نرم عطر یې وهلی وي، خپل ګروپونه به یې بل وي، خو په ټوله کوڅه کې به له بې کسه ښځې د برق پوښتنه کوي. برق لرئ که نه؟ زموږ خو نشته. ښځه به لنډ ځواب ورکړي، خو دی به یې په اسانه نه پرېږدي. اول به ووایي چې د برق له لاسه یې په کور کې یو غوړپ اوبه نشته، بیا به خپل قیمتي موبایل راوباسي، چارج به یې پوره وي، خو دی به د ښځې سترګو ته مړ کړی ټلیفون ونیسي، ورته وبه وایي چې ټلیفون یې چارج نه لري. وروسته به ټلیفون له خپل خیالي کاروبار او تجارت سره وتړي، وبه وایي چې د موټرو په شورم کې شریک دی، دوی موټر له دوبۍ راغواړي، خو کله کله دلته هم کومه وارناکه سودا وکړي. نن مې یو موټر ولید، ګرانه و، خو یوازې رنګ یې په دې ارزېده چې $10 اضافه ورکړم، خو بیا مې هم چنې ورسره ووهلې، اخیر په $12,000 ورسره جوړ شوم. بیانې مې ورکړه، خو کارونه ډیر دي، د ورځې د څو موټرو سودا کوم. شیبه مخکې نوي اخیستې موټر شک راواچاو، ټلیفون مې 1% چارج هم نه لري. هیر مې شول چې د موټر د اسنادو پوښتنه ترې وکم، پاک دي که باقیداري لري. دی به چټیات وایي، ځان به غټ غټ ښیي، خیالي سرمایې به یادوي، د نظافت مراتول به ښه ګڼي، له خولې به یې د چڼاسو او وروستي غوښې بوی خیږي، خو د خولې له بویه به بد وړي، د غاښونو مینځل به یې خوښیږي، خو فکر به یې ګنده وي، ډډوزې به ترې خیږي، غږیږي به، د خپلې مهربانۍ او ځان ښودلو لپاره به چټیات غږوي، خو مسکینه بې کسه ښځه به یې د مجبورۍ له مخې خبرې اوري، دا به په ویره کې وي، خدای خدای به کوي چې کوم ګاونډي یې په کوڅه کې تیر نشي، خو ده ته به هیڅ هم نشي ویلی، ځان به یې د احسان پوروړی ګڼي، سړی به سوکه سوکه اصلي خبرې ته زمینه سازي جوړه کړي، و به وایي چې خیر که غریبه یې خو خدای ښایسته پیدا کړی یې، بل څوک دومره غټې سترګې، اوږده باڼه او سپین نوراني مخ نه لري، جزا به یې ډېره جزا به. ښځې ته به دا خبرې خوند نه ورکوي، همدا ګړۍ به یې وږي په خولو کې ډوب ناروغ کوچني ته وربېړوي، خو بیا به هم څه نه وایي. دی به جیب ته لاس کړي، کوچنی کاغذ به راوباسي، په کاغذ کې به د ټلیفون شماره لیکلې وي. ښه به پوهېږي چې ښځه په وچه ډوډۍ پورې حیرانه ده، موبایل نه لري، خو سړی به شپې ته خبره جوړه کړي، و به وایي چې په دې ورځو کې غله ډېر شوي دي، د شپې کورونو ته وراوړي، خو هیڅ خوا مه بدوه، مه ویرېږه، په دنیا کې ری مه وهه، زه خو یم، د شپې 1 بجه مازې مسکال راوکه، پر دیوال در اوړم. که ښځه د ده په حماقت پورې هم وخاندي، سړی به کار جوړ ګڼي، ورځي خامخا پر دیوال ور اوړي. ښځه به په زړه کې بیداره وي، د ده په ناولې نیت به پوهېږي، خو بیا به هم ورته وایي چې ډېره مننه، که کومه خبره وه حتما درته وایم، بښنه به ترې وغواړي، دروازه به ور پورې کړي، خدای به د ور په لیخه کې پښه کېږدي، که زړور و حمله به پرې وکړي، په غېږ کې به یې ونیسي، مچې به ترې واخلي، ړنګه به یې کړي، که بې زړه و بیا به هم اعتبار نه خرابوي، و به وایي چې خیر ښه او بده پیښیږي، د ورځې هم غږ کولی شي، خو په جنسي فقر اخته زیاتره کسان په کونډو او بې کسه ښځو زړور ورځي، پوهېږي چې د پوښتنې څوک نه لري، شرم خو هسې هم نه ترې کوي، خپل مصرف او مهرباني بې نتیجې نه پرېږدي، په زور یې په غېږ کې نیسي. زیاتره دا ډول بې کسه، مجبوري او بېوسه ښځې د مردارۍ څا نه لري، یوازې ژاړي، له نمجن کوره وځي، لرې ځي، د ښار په بله څنډه کې یوه زړه کوټه په کرایه نیسي، خو دلته هم امر قدس دوی شته، سپږمې یې پورته نیولې وي، بوی کاږي، رمباړې وهي، ژر پوهېږي چې کوڅې ته نوې کډه راغلی ده، څومره بختوره کډه، کونډه له خدایه پرته بل هیڅ هم نه لري، ښه ده د پوښتنې څوک نشته، میړه نه لري، ځوانه جانه ده، که یې شهوت قانع نه کړي نو د اولادونو تشې ګېډې ژر قانع کوي. دوی خدای هیر کړی، هیر نه، هسې یې هم هیر وي، ښځه به په کمیس، ټیکري، بنیان او چادري کې پټه وي، خو دوی ته به له شاتو ډک بې سرپوښه مرتبان ښکاري، په دې اړه به فکر کوي چې ځان څنګه ورنږدې کړم. نږدې کېدا هم ډیر فکر نه غواړي، مازې اولادونه په اوبو کې له وچې لندې شوي ډوډۍ راپورته که، خو نیغ نشي ورتلی. اول په کوڅه کې د کونډې یا بېکسه ښځې د ماشومانو پر سرونو د مهربانۍ لاس ورتیر کړه، پاپړې آیسکریم ورته واخله، بله ورځ یو لسګون ورکړه. بیړه مه کوه، اول به باور پیدا کوي،
کونډې ته باید مهربانه ښکاره شي. یوه هفته وروسته یوه 15 لیتره بشکه غوړي، چارک بوره، پاو چای او یوه خلطه ارزان بیه چاکلیټ وروړه. خدای مهربانه دی، کار جوړیږي. دا خلک په ګنده‌توب کې هم له خدایه مهرباني غواړي. ورکې که په چټلي کې چې څومره خلي وهې بوی ډېرېږي. ژړغونې کور ته راغلم. ټوله شپه مې د مامور قدوس د ښځې په اړه فکر کاوه. مظلومه وه، هر څه یې منل، خو په خپل میړې د مردارخوري شک نه راته. که سجده روا وای، پزه او تنده یې پر خاورو ورته ایښودل. ډېر کارونه ډېره ګرځېدا غواړي. کله کله به ماښام ناوخته کور ته راغلم. چاره نه وه. یوه لوکسه ټوډي مې واخیسته. سپین ږیری موټروان مې ورته ونیو. موټروان به ډېر وخت په خپل کور کې و. یوازې د ګرځېدا په وخت کې به مې راغوښت. یو ماخوستن مې د کاروبار شریک بوډا ته ټلیفون وکړ. اوله خبره یې زیری و. ویلې چې په قلعه‌در کې 5 لکه یو کوچنی کور واخیست. خوشحاله شوم. مبارکي مې ورکړه. د راتلونکي جمعه د غرمې ډوډۍ ته ور وبللو. سهار مې موټروان راونه غوښت. زحمت مې نه ورکاوه. موږ د بوډا په کور کې 2 ساعته پاتې کېدا غوښته. د دومره ماتلي ښه نه وه. زوی مې له خپلو همصنفیانو سره پغمان ته میله یې درلوده. موږ ته یې ټکسي راوسته. زه او لور مې موټر ته وختو. بوډا په ټلیفون ادرس راکړ. نوی کور مو ومن. دا وار په خپله سړک ته راغی. هغه پخواني تور ږیره، لاسونه یې نه لرل. مخ یې تک سپین و. سپینه ږیره یې ځلېدله. پاکې اوتوکړې جامې، توره نوې صدرۍ او وریښمینه لونګۍ پر سر درلوده. نوی کور له سړکه لرې و. ورغلو. خام دیوالونه یې لرل. خو کله چې می دروازه خلاصه کړه، په وړې ګلالۍ حویلۍ کې 3 رنګ شوي پخې کوټې ولاړې وې. زړه ښځه له خپلو نګوندو سره مخې ته راغله. د ټولو خولې له خندانه سره ورتلې. تر ما او لور غېږې راتاو شوې. دوی زموږ ورتګ ته خوشحاله وې. کوټې ته ورغلو. ډک پاک او اسراتمن ماشومان، جونې او هلکان اوږده غځېدلي ول. چا تلویزیون ته کتل، ځینو کتاب وایو، نورو رسمونه لیکل. په عمر یو څه لویو ماشومانو بښنه وغوښته. پښې ور ټولې کړې. خو وړو ماشومانو کارتون ته کتل. جونې او هلکان په نسونو ماړه ول. پزې یې پاکې وې. په غومبرو کې سرخي ښکارېده. پاک چای راغی. نوی ترموز و. د غټې میوهدانۍ ټولې 6 خانې له مختلفو وچو میوو ډکې وې. له چای وروسته یې په کوټو وګرځولم. سرې غالۍ ویړې وې. د کمرنګه ګلابي پردو لمنو ښکلي زرتار درلودل. بوډۍ راته ویل چې دا یې د نګندو کمال دی. غرمې ته هم پر دسترخوان اول 2 رنګه لنده، میوه، سلاته او د کاغذي دسمالونو کوتۍ کېښودل شوې. وروسته قورمه او قابلي پلاو راغلل. بوډا اوس پخوانی بوډا نه و چې وچې تودې ډوډۍ او شنه چای ته یې سترګې ختې. د ته بیله پرهیزانه باندې وه. د چرګ ښوروا وه. ویلې چې له وریجو سره یې نه ده جوړه. د غم خبرې نه وې. کوچنیان او لویانو خندل. ګیلې هم اسراتمنې وې. بوډۍ ویل چې سړی مې د حج قول را سره کړی و، خو د کور واخیست. بوډا خپل لاس پر ټټر کېښود. ویل چې یو حج دې پر ما پور دی، بیا یم دی، خو تر حج مخکې به اول ځان ته واده کوم. دوی له وړو خبرو خوند اخیست. خندل یې. ولې به یې نه خندل؟ له کرایې خیرن کوره راوتلي ول. په نس ماړه ول. لمسیان او لمسۍ مکتب ته تلل. خوارې پخوانۍ ورځې په زړونو کې هم نه ورتېرېدې. د ډاکټرانو او دوا پیسې درلودې. عزت یې کېده. بوډا حج نه و کړی. یوازې د حج نیت یې درلود. خو ګاونډیانو مخکې له مخکې حاجي صاحب باله. د جومات په اول صف کې به ځای ورته پرېښودل کېده. څوک وایي چې خوشحالي په پیسو کې نه ده؟ ده حتمن ده. پیسې به سلا بلا خندا درولي. دا بوډا او دا کورنۍ مې مخکې هم لیدلی وه. د بوډا تور چاودي زخمی لاسونه، لمر سوځولی سپیره مخ او غوړ پړ خیرن کالي مې نه هېرېدل. د بوډۍ زګیروي او اوښکې مې په یاد وې. د نغندو لوګي وهلي تور غومبرې مې سترګو ته ولاړ ول. خو دوی اوس ټایرونه نه سوځول. په زیرزمیني کې غوړې کړي ترکي بخارۍ ایښې وې. اشپزخانې یې ښکلې المارۍ درلودې. د ګاز چلې ته 15 کیلویي ډبه تړلې وه. بس موږ ته ویل شوي دي چې خوشحالي په پیسو کې نه ده. دا خبره 2 رنګه خلک کوي. یو ډیر شتمن او بل هغه څوک چې په اوبو کې لنده ډوډۍ خوري. شتمن د وږي له حاله نه وي خبر. دوی خاندي، فکر کوي چې دنیا خوشحاله ده. ډیر غریبان بیا د ناچارۍ له مخې خپلو اولادونو ته تسلیت ورکوي. اول دوهم ته ووایي چې هماغه حاجي صاحب دی په یاد دی. دوهم حیران پاته شي. د ډیر حاجیان لیدلی وي. ډیرو حاجیانو ته د یو وخت ډوډۍ، یوې خورما او تسبو لپاره ورغلی وي. اول سړي ته ووایي چې کوم یو؟ خو اول به نوی مثال نه لري. د بدله سو کلونو مخکې خبره وکړي. ولی هغه پلانه حاجي صاحب یادوم، هغه چې په لاهور او کراچۍ کې دکانونه ول، نیم کابل یې اخیستی و. په یاد دې شول؟ دوهم به د هو په نښه سر ورته وخوځوي. د اول سړي سترګې به وځلیږي. و به وایي چې خوشحالي په پیسو کې نه ده. هماغه حاجي کروړپتي و.
خو خدای داسې ناروغي ورته پیدا کړې وه چې په اوبو کې له لندې ډوډۍ پرته بل څه نشوی خوړلی. بس په دومره جایداد، دومره کلدارو او غانیو او ډالرو کې د خدای له نعمتونو بې برخې و. 10 کاله مخکې په 1000 شتمنو کې یوه عمر خوړلي شتمن سړي د معدې تکلیف درلود. اوس به مړ و، خو دوی به یې اوس هم یادوي، ورته خوشحاله به وي، وایي به چې په دومره پیسو کې د دنیا له نعمتونو محرومه ګرځېده. خو اوسني 999 نور روغ جوړ خوشحاله او اسرتمن شتمن به نه ویني. زه خو په غربت کې نه وم خوشحاله. اوس مې هم له بدنه د کونډې د لندې کوټې نمجن بوی ته، د اولادونو سپینې ژبې او راوتلې پښې مې له ذهنه نه وتې. د ګاونډي اسکریم مې نه هېرېدل. د مامور قدوس کرایه او په حویلۍ کې ایښي 15 لیتره غوړي، بوره او ارزان بیه چاکلیټ مې پر زړه ولاړ ول. په خټو کې ناسته طاهره مې له یاده نه وته. دا دروغجن تلقین دی. دوی خپلو ځانونو ته دوکه ورکوي. هغه څوک به څنګه خاندي چې د موږک له خولې چڼاسنه ډوډۍ راوباسي او خپلو اولادونو ته یې لنده کړي. هغه چاته به څنګه خندا ورځي چې ناروغ ماشوم یې مرګي حال پروت وي. خدای د یو پاکټ ګولیو د اخیستلو وس نه لري او پر راوتلو رډو سترګو د خپل زړه نیمکښو مړو سترګو ته ګوري او وروستۍ ساو یې شماري. یوه خبره ده، ډیر غریب به یا له ډیره درده خاندي او یا به رواني ناروغي لري. تشې ګیډې او د بې وسیله لاسه مرګي حاله اولاد یوازې په زړه کې پیچلې چونډۍ لري، خندا نه. دې کورنۍ اوس خندل، په نس ماړه ول، خندا یې طبیعي وه. یو ورځ مې له یوې مؤسسې سره قرارداد وکړ. دوی 2 هدفه لرل: د بېوزله ښځو لاسي ګنډنو ته بازار موندنه او د افغانستان د لاسي صنایعو بیا راژوندي کول. په پروژه کې یوه بله ماده هم لیکل شوې وه. موږ به 22 داسې ځوانې ښځې او پیغلې نجونې موندلې چې د لاسي صنایعو ورکشاپ کې ګډون کړی وای. ورکشاپ 2 هفتې و. نجونو او میرمنو ته به څو چنده ډبله کرایه، په مربوطه برخه کې د لاسي صنایعو وسایل، $5,500 او د غرمې ډوډۍ ورکول کېدله. پروژه لویه وه. د غالیو د اوبدلو برخه یوې ترکمنې یوړه. د هزارګي ګلیمانو قرارداد یوې بامیانۍ ته ورکړ. لیمڅي یوې ښاري کوچۍ ته ورسېدل. دا په مکرویانو کې اوسېده. تخلصي کوچۍ وه، خو د اوښ له عکسه هم ډارېدله. د کمیسونو او ټیکریو برخه ما یوړه. پیسې یې ښې وې، خو منډې هم ډېرې درلودې. موږ ته یې 3 ورځنی ورکشاپ ونیو. یوې تکې سرې انګریزي درس راکاوه. ترجمان یې هم تنګ پتلون درلود، خو دوی دواړه د کوچیاني جامو، اقچه‌یي غالیو او ازبکي خولیو په اړه راته وغږېدل. که انګریزه د انګلستان د جامو او ډیزاین په باره کې راته غږېدلی وای، خبرو یې ځای درلود، خو دې زما د وطن د لاسي صنایعو په اړه خبرې راته کولې. چټیات یې ویل، ورنږدې هم نه وې. فکر مې وکړ موږ ته یوه انګریزه د کوچیاني کمیسونو د لمنو په اړه غږېده. دې به زرګونه ډالره تنخوا درلوده. په انټرکانټیننټال کې به اوسېده. ډریور او باډي ګارډ به یې درلودل. دا وطن هم داسې دی. د ذهنیتونو د جوړولو لپاره میلیاردونه ډالره مصرف شول. ځینو لګښتونو تر یو حده ځای ونیو، خو ډېرې پیسې هوایي راغلې، هوایي لاړې، ذهنیتونه یې لا ولړل. ما په اوله کې ورته ویلي و چې امنیت خراب دی، تر میدان ښاره هاخوا نشم تللی. ویې منله، ویلې چې کابل ښار له کلیوالو ډک دی. څوک چې په پغمان کې هم اوسېدل د نامنۍ په خاطر ښار ته راغلل. سم یې ویل، د رغوي په اندازه ښار کې کابو 7 میلیونه خلک اوسېدل. یو وار بیا له کلونو وروسته کمپنۍ ته ورغلم. د دواړو سړکونو منځ له کتار موچیانو ډک و. موټروان ته مې وویل چې موټر ودروه. د موټر څنډې ته کړ، ترې ښکته شوم. په سپین ږیرو موچیانو پسې وګرځېدم. یو مې هم ونه مند، خو څڼېور موچی مې له ورایه وپېژاند. په هماغو خړو خاورو کې ناست و. ورغلم. څېره یې د پخوا غوندې تکه توره وه. د مخ ګونځې یې ډېرې شوې وې. په اوږدو څڼو کې سپین ډکي له ورایه ښکارېدل. رنګ شوي پاک بوټونه مې ویستل. د په بیړه په زړو سپیرو څپلیو خپله لمن تېره کړه. مخې ته یې راته کېښودې. پام مې و، زما سپینو پښو ته یې نه کتل. دا نه چې د زمزم په اوبو لمبېدلی و، هماغسې مردار مخ یې درلود. خو دا وار یوه شتمنه عصري ښځه ورته ولاړه وه. یوازې بوټونو یې 2,500 افغانۍ ارزښت درلود. قیمتي موبایل یې په لاس کې و. غربته، که غریبه یې د هیڅ چا سترګې به نه درنه شرمېږي. زړور به پرې درځي، بوجي به درته اواروي. که لرې ترې کېناستې نارې به در وهي، مرداره به ورته ښکاري، فاحشه به دې بولي. 100 افغانۍ مې ورکړې. د لسګون راته ونیو، ور ومې بخلې. په جینګه خوله یې مننه وکړه. یوازې 1 لسګون هم بې ادبه خلک باادبه کوي. خوله یې د فاحشې پر ځای مننې ته جوړوي. خلک تل له شتمنو سره په ادب غږېږي. ادب یې زده نه وي، خدایي یې زده شي. نانوایي ته ورغلم. سوالګرې ښځې کتار ناستې وې. ټولو ته مې یوه ډوډۍ واخیسته. جینګې خولې یې بېرته خپلو ځایونو ته ورغلې.
دعاوې یې کولې. پوهېدم چې په درد نه خوري. لاسي ګنډنې به یې چیرته زده وي. خولې یوازې خواسته جوړې وي. که یې کار کولی دلته به نه وي ناستي. موټروان ته مې زنګ وواهه. راغی. یوه دقیقه وروسته د کونډې وره ته ودرېدم. دا کور مې هم نه هېرېده. له شور بازاره په تیاره کې له یوه زاړه پلاستیکي فرش سره ورته راغلو. تیاره وخت مې پکې تیر کړ. د کونډې نګور راووته. ویې نه پېژندلم. یو وار یې لوکس موټر ته غاړه کږه کړه. بیا یې زما مخ ته وکتل. وروسته یې زما په کیڼ لاس کې د سرو زرو شپږو بنګړیو ته سترګې ټیټې شوې. د کونډې پوښتنه مې ترې وکړه. پلار یې مړ و. وردګو ته تللې وه. بې اجازې حویلۍ ته ورغلم. ښځې هېڅ ونه ویل. غریبې ښځې به له دروازې ځوابېدې. نشته، خدای دې درکړي. خو قیمتي موټر او زما د سرو زرو شپږو بنګړیو اجازه نه غوښته. ښځه راپسې وه. نیغه خپلې کوټې ته ورغلم. د پخوانۍ نمجنې کوټې سوړ بوی لا ډېر شوی و. یوې خوا ته څو مات لرګي، زوړ صندوق او یوه زنګ وهلې بخارۍ ایښي ول. دیوالونو ته مې وکتل. هماغه پخوانی په خاورو سپیره رنګ یې پاتې و. په دې رنګ مې ما او وړو اولادونو ډېرې خوارۍ ایستلې وې. تپلو لندو خټو رنګ نه اخیست. کړپا راغله. یو موږک له لرګیو راووت. چټکه منډه یې واخیسته. په کونج کې واړه غار ته ننوت. له موږ سره د دې موږک نیکونه عادي ول. دوی هم له غریبو شرم نه درلود. سم په کور راګډول. په رڼا ورځ به راته ګرځېدل. په سخته پیدا کړې وچه ډوډۍ کې خو یې سم دم نیمایي حق درلود. یو وار یې زما د ویدې وړې لور پر پزه خوله ور ولګوله. بل وار په نیمه شپه د زوی په چغو راویښه شوم. موږک یې په ټټر کې ننوتی و. یوه شېبه ودرېدم. یو وار یې خندا راغله. په همدې کوټه کې مې 400 پیدا کړو ډالرو ته ویلې سندرې را په زړه شوې. ښځې په حیرانۍ راته کتل. هېڅ مې ونه ویل. کراره له کوره ووتم. د کوڅې تر سره لاړم. شاته مې وکتل. ښځه په وره کې ولاړه وه. راکتل یې. د برق د میټرونو بکسې ته ودرېدم. همالته یې وګیرور سړي لوڅ مخ لیدلی وم. تمه یې راته پیدا شوې وه. تمه نه، نغده چغده یې ګڼلې وم. یوازې ګډې پرېوتا ته زمینه سازي پاتې وه. خپلو ډنګرو ماشومانو یې په ژوند آیسکریم ته ژبې نه وې رایستلې. خوند یې نه و ورمعلوم. دومره نه پوهېدل چې آیسکریم تریخ دی که خوږ. خو ده وار له واره زما وړو اولادونو ته آیسکریم اخیستي ول. موټروان راغی. مخکې ورسره کېناستم. څو کوڅې لاندې لاړو. زما د پخواني کور کوڅه ډېره تنګه وه. یو موټر هم په سخته تېرېده. خو خلکو په خپله لار راکوله. اول وار یو سپین ږیری د چټل لښتي خواته ورغی. یوه پښه یې د لښتي پر یوه څنډه کېښوده، بله پر بله. بیا یو ځوان دیوال ته جوخت ودرېد. په دې کوڅه کې هېڅ تغییر نه و راغلی. د پخوا غوندې له بویه ډکه وه. هماغسې چټل لښتي یې لرل. د پخواني کور تر مخ تېره شوم. خپلې کوټې نه راښکارېدې. تر دیوال ټیټې وې. خو د څنګ 2 منزله کور سم معلومېده. پردو ته مې وکتل. کش نه شوې. ډبل بریتونه نه ول. دوکان ته ورغلم. د پخوا غوندې سپین ږیري او ځوانان ناست ول. همالته له موټره کښته شوم. لوڅ مخ وم. په سترګو مې هم خواري کړې وه. خو هیچا هم نه راته کتل. راته کتل یې، خو بې شهوته سترګې وې. یوه بډا یو ځوانکی سپک کړ. پلاستیکي څوکۍ یې کوڅې ته رامخته کړې وه. دا جاڼۍ لاره باید ازاده وای. خو زه ترې تېره نه شوم. نیغه دوی ته ودرېدم. دا وار مې په ګڼو ځوانو او زړو سترګو کې حیراني ولیده. خبره مې ونه غځوله. د کار خبره مې راواخیسته. اول مې په تلکه کې د کورت ټوټه کېښوده. 5,500 ډالر مې یاد کړل. بیا د لارې کرایې ته ورغلم. په اخیر کې مې ورته وویل چې د ورکشاپ لپاره پیغلې نجونې او ځوانې ښځې غواړم. دوی غلي ول. پوهېدم په ذهنونو کې 5,500 ډالر ورګرځېدل. په افغانیو حساب ورته کاوه. ډېرې پیسې وې. وچ ځواب ښه نه و. دومره پیسې په فکر کولو ارزېدې. اخیر یو په عمر پاخه سړي چوپتیا ماته کړه. مخالفت یې ونه کړ. خو له ده سره د محرم اندېښنه وه. ورته مې ویل چې محرم ته ضرورت نشته. ټولې ښځې دي. سره کاپیره انګریزه درس ورته وایي. دوهمه پوښتنه یې د کرایې او د غرمې د ډوډۍ په اړه وه. ویلې چې تر دفتره به نارینه ورسره ځي، خو د لارې کرایه او ډوډۍ به ورکوي. وچ ځواب مې ورکړ. د نارینهو لپاره نه کرایه وه نه ډوډۍ. ان د مؤسسې د دروازې په 50 مترې کې هم نه پرېښودل. له لارې څو نور کسان هم را وګرځېدل. ما هیڅ نه ویل. دوی په خپلو کې خبرې سره کولې. نور هر څه سم ول. یوازې د محرم په اړه خبرې کېدې. ځینو ته سخته وه، خو نورو د ښار د مختلفو سیمو مثالونه ورکول. ویلې چې هیڅ خبره نه ده. څوک یې څه کوي؟ د خدای زور ښځې کارونو ته ځي. نجونې به په چادریو کې پټې وي. ان استاده یې هم ښځه ده. د کوپر خبره یې نه کوله. سره انګریزه استاده شوه. ان استاده یې هم ښځه ده. شک یې نه کاوه. په زړه کې ووړ شک هم تاواني کول. شیطان کاپیر ډېرې پیسې له ګوتو تریستې. د دوی خبرې اوږدې شوې. فیصله یې وکړه چې دا خبره به د ماسپښین له لمانځه وروسته په جومات کې یادوي او په ګډه به سلا سره کوي چې سیاسري ولیږي که نه.
حوصله مې کولی شوای، لمانځه ته کم وخت پاتې و. زه له یوه کوچني سره د کوڅې د وکیل کور ته ورغلم. ډله ښځې او پیغلې راووتې. نه پوهېږم، خو ستړې مشي توده وه. $5,500 وزرې درلودې. ټولې خبرې وې. په حویلۍ کې تر غټ توت لاندې سره غالۍ راته ویړه شوه. توشکې ولوېدې. په 10 ثانیو کې مې شاته ایښی بالښت 2 وارې بدل شو. دا پوست دی، دا لږ کلک دی. چای راوړ. 2 رقمه چاکلیټ او بادامي نوقل ول. په نږدې اشپزخانه کې د لوښو کړنګا ډېره شوه. حویلۍ ته ګاونډیانې راماتې شوې. وړه خبره نه وه، $1 راتلل. $1. په ښځو او ځوانو نجونو کې پټه وم. له هرې خوا پوښتنې کېدې. د ورکشاپ د وخت، ځای او د لاسي صنایعو د نوعیت په اړه معلومات غوښتل. بیروبار ډیر شو. د وکیل ښځې دروازه وتړله. ناستې نجونې او ښځې خوشحاله وې. زما د نوراني مخ صفتونه کېدل. د ملا صاحب زړې ښځې وار له واره د شاتو، شیدو او شرابو ویالو ته وروستم. ما شات او شیدې ښه یاد کړل. خوښ مې شول. شرابو خوند نه راکاوه. خپل شرابخور میړی را یاداوه. خو د ملا ښځې په خندا راته وویل چې د هغې دنیا شراب باک نه لري. نیغه پرې ورځه، زړور به یې څکې. د دې له قوله به د چرګ کباب شوی ورون په خپله زما خولې ته راته. جنتي خوندور مرچ او مساله به یې هم درلوده. ما به نور زحمت نه ایست. مازې غاښونه به مې پرې لګول. تشناب یې هم نه وغوښت. هر څه له خولو سره وتل. خولو هم د مشکو بوی درلود. د ملا ښځې د خپل میړه له قوله وویل چې که څوک بل مسلمان ته خبر ورسوي، ځای جنت دی. دې سر له اوسه په جنت کې لیدم. د ماسپښین له اذان سره ډوډۍ راغله. لوبیا او ښوروا وه، خو غوښه خامه وه. پوه شوم چې غوښه خاص زما په خاطر ناوخته دیګ ته لوېدلې ده. څه باندې 2 بجې څو کلیوال راغلل. ښځې نه ترې شرمېدې. مازې چوترې ته وختې. سپین ږیري ول. دوی د جومات له پرېکړې خبره کړم. ویلي چې هیڅ خبره نه ده. د دوی ښځې او نجونې نارینه نه ویني. مشکل نشته. خو زما دوهمې خبر یو دم احساساتي کړل. دوی فکر کاوه چې کم له کمه به 100 نجونو او ښځو ته کار ورکوم. خو ما ټول نجونې له همدې یوه ځایه نه شوه انتخابولی. د موسسې اصول همداسې ول. ما باید له مختلفو سیمو ښځې نیولې وای. د موسسې له اصولو مې خبر کړل. ورته ومې ویل چې له 5 کسانو ډېرې نشم نیولی. خو دوی نه منله. ویلې چې په جومات کې بې اتفاقي مه راجوړوه. ډېرې غواړو. چنې شروع شوې. اخیر 8 ته ورپورته شوم. قناعت یې نه کاوه. له هرې خوا نارې راتلې. دوی ډېرو نجونو ته کار غوښت. 8 مې لس کړې، خو لا هم اوربوزونه زړېدلي ول. ولاړه شوم. ټولو په حیرانۍ راته کتل. ومې ویل چې په خپله سره کېنئ. د 10 داسې پیغلو او ځوانو نجونو نومونه ولیکئ چې په لاسي ګنډونو کې یې وړي وي. له هرې خوا نارې راغلې. ویلې چې موږ ته غم مه پرېږده، نجونې به خپله انتخابوي. کېناستم. اول یو په ظاهره پاک سپین ږیری رامخته شو. د کوڅې وکیل و. ویلې چې که نور وي که نه وي، خو د ده لمسی او د ملا صاحب لور حتمي دي. د وکیل له لمسی سره چا مخالفت ونه کړ، خو د ملا صاحب لور ته ټول ډونګېدل. ویلې چې د ملا لور به ګریوانونه څنګه جوړوي. په ټول ژوند یې ستن او تار نه دي لیدلي. خو وکیل قانع کړل. دلیل یې دا و چې همدې ملا صاحب پردۍ انګریزي ته د نجونو لیږل ناجایزه ونه ګڼل. اجازه یې راکړه. ویلي پروا نه لري، خو که یو وار ویلي وای چې نه، بیا به مو څه کول. 2 نجونې انتخاب شوې. 8 پاتې وې. د دې 8 نجونو ټاکل اسانه نه ول. خلک ډیر و، شمیر کم. هر سپین ږیري د خپلې لور لمسی یا نغور صفتونه کول. ویلي چې په لاسي ګنډونو کې بې جوړې دي. نارې ډېرې شوې، نه سره جوړېدل. په چوتره کې ناستو څو زړو ښځو هم غږونه پورته کړل. پخوانۍ خبرې را واخیستې. ویلي چې جومات ته څو وارې راغلې مرستې هم وکیل او د جومات ملا غیبي کړې. غریب ته څو دانې سپیرې لوبیاوې هم ورونه رسېدې. دا خبره د وکیل پر ښځې بده ولګېده. یوې ښځې ته یې څو پیغورونه ورکړل. سوالګره یې وبلله. خو په دې خبره چیرې قانع کېده. ورته ویل چې زما میړه به یوه بوشکه غوړي او یوه بوجۍ لوبیا راوړې وي. ستا لور خو له پردي کلینر سره وتښتېده. سپکې سپورې ډېرې شوې. رښتیا دروغ پټې خبرې راووتې. د چا لور د دکاندار له زوی سره جوړه وه. د چا د نغور پر سینو د کوڅې خیاط لاس تیر کړی و. د چا د ښځې عکسونه د همسایه د زوی په موبایل کې لیدل شوي ول. د وکیل ښځې 4 ښځې له کوره وایستې. دروازه یې ورپورې وتړله. خو دا 4 ښځې له بوټي نه وې پیدا. د چا میړه په کوڅه کې ولاړ و. د چا زوی، د چا ځوان لمسی. دروازې ته تیږې ونیول شوې. له کوڅې پوچ او پاش راتلل. وکیل یې مردګاو باله. خو وکیل د مردګاوي په کیسه کې نه و. غوږونه یې کاڼه واچول. د باید په خپلو مخلصو ګاونډیانو کې 8 ښځې معرفي کړې وای. خبرې تودې وې، نه سره جوړېدل. ساعت ته مې وکتل. د مازدیګر 4 بجې وې. ولاړه شوم. خو دوی بیا کېنولم. دا خبره باید همدا نن او همدا ساعت فیصله شوې وای. اذان راغی، خو یو هم لمانځه ته ورونه ووت. جومات یې څه کاوه؟ بیکاره خو نه ول. دوی جومات ته یوازې د بیکارۍ په وخت کې تلل. اوس د پیسو خبره وه. یو لمونځ دی بیا قضا وای. نارې ډېرې شوې.
هر یو خپله لور او لمسۍ مستحقې ګڼلې. کمالونه یې نه خلاصېدل، بله لار نه وه. ودرېدم، ومې ویل هغه څوک به انتخابېږي چې د لاسي ګنډونو نمونې ووینم. منډې شوې، پیغلې او ځوانې ښځې له کوره ووتې. وکیل یوه ماشوم ته د کاغذ او قلم د راوړلو وویل. ماشوم لاړ، بیرته راغی. په ټول کور کې قلم او کاغذ نه و. ما له خپله بکسه قلم او کاغذ راویستل. اول مې د وکیل د لمسۍ نوم او ولد ولیکل، بیا مې د ملا صاحب. یوه خبره مې هیره وه، موسسې یو عکس هم غوښت. په اخر کې شهادتنامې ورکولې. عکس ضرور و. همدا خبره مې په نه زړه وکیل ته وکړه. خپله یې کوم مشکل نه درلود، ټنډه یې تروه شوه، خو د ملا صاحب نظر ورته مهم و. ډله ښځې راغلې، مخې ته مې کوټه کمیسونه او ټیکري راولوېدل. یوې ښځې یو زوړ پرتوګ په لاس کې رانیولی و، پایڅې یې راښودلې، ویلې چې نګورې په لاس جوړ کړي دي. خو وکیل سپکه کړه، د غټې ښځې پرتوګ یې راوړی. یوې له عمر پخې ښځې زوړ کمیس راته ونیو. قسم یې وخوړ چې لور یې تیر کال جوړ کړی ده. خو یوه بله ښځه په خوله کې ورولوېده، ویلې چې لور دې 18 کلنه ده، خو تا دا کمیس 20 کاله مخکې په خپل واده کې اغوستی و. چیغې ډېرې شوې. په بیړه مې څو کمیسونه خوښ کړل. ومې ویل چې د همدې کمیسونو د جوړونکو نومونه غواړم. نارې کمې شوې، خو غلې نه شوې. اوس نو څو ښځو په خپلو منځو کې دعوې شروع کړې. هر یوې انتخاب شوی کمیس خپل ګاڼه. خبره قسم ته ورسېده. ما نه ورته ویلي، دوی په خپله قسمونه خوړل. بیا هم مشکل پر خپل ځای پاتې شو. حق او ناحق قسمونه نه معلومېده. ټولې قسم ته تیارې وې، تیزې پرې ورتلې. نه خدای پاتې شو، نه قرآن او نه هم د شور بازار حضرات. یوې ښځې خو سلطان محمود غزنوي هم یاداوه. نارې تر ټولو تیرې وې. په سلطان صاحب لو، یعنی قسم درته خورم چې دا پرتوګ زما دی. 8 نور نومونه مې ولیکل. ځینې ډونګېدې، ځینې خوشحاله وې، خو ماته یوه هم غوسه نه وه. هر څه یې د کوڅې له وکیله ګڼل. وکیل ته مې د خپل یوه دوکان ادرس ورکړ. ورته ومې ویل چې یوه هفته وروسته د همدې انتخاب شوو کسانو عکسونه غواړم. د باندې ووتم. کوڅه له خلکو ډکه وه. ځینې په غوسه ول، له سترګو یې اورونه بادېدل، خو ماته نه ول غوسه. له سترګو یې پوه شوم. دوی وکیل او هغو کسانو ته کتل چې ښځې او پیغلې نجونې انتخاب شوې وې. وکیل او څو خوشحاله سپینګیرو تر موټره بدرګه کړم. د خپل پخواني کور تر مخ تیره شوم. کلونه مخکې خواره، بیکسه او وږې طاهره مې سترګو ته ودرېده. د سهار په خړه کې به خپلو ډنګرو اولادونو ته د وچې ډوډۍ په پیدا کولو پسې په 2 کمیسونو او زړه چادرې کې له کوره ووته. مازدیګر به راغله. همدلته د همدې زاړه وره تر مخ په ډله ځوانان ورته ماتلول. وخت نه قضا کاوه. موبایلونه به یې په زنګونو درولي ول. فاحشه راتله. د مخې لمنې به یې نیغې راته ولاړې وې. خو اوس هماغه خلک خارجي مؤسسې ته د خپلو ځوانو نجونو په لیږلو نه سره جوړېدل. دا نه چې دوی پوه شوي ول، هماغه خلک او هماغه تشې ککرۍ وې. په مغزو کې هیڅ تغییر نه و راغلی. د پخوا غوندې وچ ول. آن 10 کلنې نجونې مکتب ته نه پرېښودلې. سور کوپر ورته ښکارېده. دا وار پیسې زورورې وې. دا ځل لوڅ مخ ارایش کړې طاهره هغه پخوانۍ فاحشه نه وه. د زنا ګناه وینه ور یادېدې. د دوزخ په لمبو لوڅه لپړه نه درېده، برعکس ملایکه یې ګڼله. د شرابو په ویاله کې به پرته وه. ګوله به په خپله راتله. دی به مازې غاښ پرې لګول. غربته، خدای دې ورک که. څه د عزت انسانان دې بې عزتو ته بې عزته